د پاکستان په قبایلی سیمو کې یوازې یو قانون چلیږي او هغه ټوپک دی. دغه کوچنۍ سیمه د پاکستان د حکومت لخوا نه بلکې د یاغیانو لخوا کنټرولیږي. د شاوخوا 15,000 وسلوالو د یوې ډلې لخوا چې د حقاني ډله نومیږي. دې ډلې دوه کاله امریکایي سرتیری بریکډال یرغمل کړی و. دوی د افغانستان د پولې په اوږدو کې ځواکونو ته کمین نیسي او د دوی تر ټولو بې باکه برید په کابل کې د امریکا پر سفارت و. دا په داسې حال کې دي چې د هغه سازمانونو له لورې د دوی ملاتړ کیږي چې امریکا ورسره په میلیاردونو ډالر مرسته کوي او هغه د پاکستان پوځ او د استخباراتو اداره ده. زما په اند د حقاني شبکه د پاکستان د استخباراتو د ادارې د حقیقي مټ په توګه عمل کوي. د آی اس آی په ملاتړ د حقاني ډلې دغه موټر بنی برید پلان او پلای کړی او همداشان زموږ پر سفارت یې برید کړی. حقانی یو بډای زورور او ظالمه ډله ده. کله چې د سیایي جاسوسان ونیسي هغوی دې ته اړ باسي چې د کمرې په وړاندې اعتراف وکړي او بیا یې په کوڅه کې وژني. پاکستان د حقانی ډلې سره د څو لسیزو راهیسې کار کړی خو هغوی له دې نه انکار کوي چې پر افغانستان باندې د برید لپاره یې له هغوی سره کومه معامله کړې وي. تر کومه چې زما پر عسکرو پورې اړه لري پوځي سرتیری د ترهګرو سره په تړون او موافقو باور نه لري. د ای بی سی خبریال وایي حقیقت دا دی چې د حقانی مشرتابه په افغانستان کې نه بلکې د پولې اخوا په پاکستان کې مشته او تر هغې چې امریکا او پاکستان یې مخه ونه نیسي دغه ډله به نوره هم ځواکمنه شي او ډیر نور انسانان به ووژني. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.